ما سره د ځواب ورکولو هیڅ هم نه و، داسې لکه زما ژبې چې د ټول عمر لپاره خبرې نه وي کړي. په دې لوښو کړنګ اوازونو سره د خوا کوټې څخه حیا او خلا په چټکۍ دننه راغلل. په ځمکه ماتو ښیښو زما او د حیا حالات ورته ټوله کیسه وکړه او په هر څه پرته د څه ویلو پوهه شول. ایمان ډېر ژر د خالا خواته منډه کړه. خالا په خندا ورته وویل داسې وریښي چې ایمان ډېره وویرېده. خوارې دا خو مې خپل زوی دی که نه حماد، د نګهت دریم ورور په شان دی. حیا د خندا پټولو لپاره خپل پلو خولې ته نیولی و. اوس ایمان هم ځان قابو کړی و. هغې تر اوږې لاس پورته کړ داسې لکه ماته چې سلام کوي. خالا په خندا وویل ښه ته ورځه، زه او حیا به ښیښې له دې ځایه لرې کړو. هلته نګهت یوازې ده. ایمان د سترګو پرپ له هغه ځای څخه لاړه او خالا ماته وویل چې ډوډۍ به وخوري او بیا به لاړ شي. ماته هیڅ یاد نشي چې زه کله او څنګه د دې کوټې څخه بهر راووتم. په یوه لحظه کې خدای خبر څه وشو. آیا لوی څښتن تعالی راته د ټولو نیکیو بدله همدا نن راکړه. هغه زما سره څومره نږدې وه، زما د ستوني د رګونو څخه هم نږدې. او رښتیا خبره خدا ده چې په دغه وخت کې مې په خپل رب څومره مینه راغلې وه چې مخکې تر دې زما زړه د دې مینې څخه خالي و. موږ انسانان هم څومره ناشکره یو. د خوا او شا شیانو څخه د رښتو څخه او د الله جل جلاله هغه ټول نعمتونه چې د ورځې څومره ځلې موږ د دې شیانو سره د مینې اظهار کوو او د دې مینې د اظهار په وخت کې کیدای شي زموږ له سترګو څخه اوښکې هم راشي، مګر زموږ په هغه ذات هیڅکله هم مینه رانغله چې زموږ د ژوندي پاتې کېدو لپاره یې د هر څه زموږ لپاره یوه بهانه ګرځولې ده. زه په همدې سوچونو کې ډوب په یو کونج کې غلی ناست وم. ډوډۍ اچول شوې وه. شاکر راته په هماغه کونج کې د خوراک لپاره یو څه راکړل. نه پوهېږم پروګرام چې کله پای ته ورسېد او خلک په ورو ورو خپلو کورونو خواته روان وو، زه هغه وخت په هوښ راغلم چې زما مخې ته ښځې په داسې حال کې روانې وې چې خپلې بوقرې او حجابونه یې سمول او روانې وې. زما په خپله بېخودۍ ځان ته ډېره غوسه هم راغله. څومره وخت مې له لاسه ورکړی و، هغه خو به خامخا تللي وي. زه په چټکۍ له خپل ځایه پاڅېدم او د دروازې په لور روان شوم. نو کله چې مې عبدالله د شاکر سره ولاړ ولیده نو په رګونو کې مې وینه بیا پتلو شوه. زه هم په چټک قدمونو د هغوی خواته لاړم. شاکر زما په لیدو ماته وویل دغه دی حماد هم راغی، اوس خو مسله هم ختمه شوه. خبره داسې وه چې کوم موټر چې د شاکر د میلمنو لپاره راغوښتی و هغه یې مشر زوی چیرته بوتلی و او په راتلو کې ناوخته کړی و. په عبدالله باندې وخت نه تېرېده او ځمکې ورته ځای نه ورکوو. وارخطا وارخطا یې قدمونه اخیستل. ما شاکر ته وویل که چیرې دوی غواړي نو زه یې تر کوره رسولی شم. همدا خو زه عبدالله ته وایم که نه مګر دا د څه تکلیف خبره کوي. په دې کې د تکلیف څه خبره ده. زه خو هسې هم دا د روان یم. دوی به هم په لاره کې ښکته کړم. هسې هم د دوی کور خو زما په لاره کې راځي. عبدالله سره زما د وړاندیز څخه پرته بله کومه لار هم نه وه. ماښام تیر و او تیاره خپره شوې وه او د موټر د پیدا کېدو امکانات هم ناشوني ښکارېدل. ما هم موټر بهر راویست او د هغوی انتظار مې کوو. شاکر هم د دواړه جنکو سره د موټر په لور را روان و. په یوه ورځ کې دومره معجزې، یا الله زه حیران وم چې ما خو تر اوسه کوم نیک کار هم نه دی کړی. نو څنګه زما ارمانونه او دعاګانې د لوی څښتن تعالی په دربار کې په پرله پسې توګه قبلیږي. دلته د راتلو څخه مخکې ما داسې سوچ هم نه و کړی چې زه دومره خوشبخته کېدو والا یم. له شاکر څخه د رخصت اخیستو وروسته دواړه د موټر وروستي سیټ کې او عبدالله ما سره په مخکې سیټ کې کېناست. دا خو به کوم خوب نه وي؟ نه دا ضرور کوم خوب ګورم. هغه زما سره په خوا کې زما د موټر په وروستي سیټ کې ناسته وه. زما نظر د هغې د سترګو څخه توافونه کول. هغه نوره ټوله پټه وه خو یوازې سترګې هم د زړه د زخمي کولو لپاره بسنه کوله. د ایمان سره زما دومره نږدېوالی او دومره وخت لپاره یو خوندور احساس و چې په ژوند کې په وړاندې تللی وم. او عبدالله هم خاموشتوبۍ ته خوی درلوده. په ټوله لار مو یو د بل سره خبرې ونه کړې. په دې ورځ په سرکونو یو موټر راته ډېره غوسه هم راغله. لاره په ډېره چټکۍ سره په ختمېدو وه. په وروستي سیټ کې هغوی دواړه غلې ناستې وې. ایمان د ښیښې څخه بهر په اسمان کې د ستورو ننداره کوله او ما د ټولو څخه په غلا د هغې د بېشانه حسن ننداره کوله. هغې یو ځل هم په پوهې او یا هم ناپوهۍ زما په لور راونه کتل. نه پوهېږم چې دې پردۍ نجلۍ زما په زړه څه جادو کړی و چې ما په ورو ورو خپل اختیار او واک له لاسه ورکوو. بس لحظه تېره نه وه چې د مولوي صاحب کور را ورسېده. د شپې له وجې په کوڅه کې هیڅوک هم نه تر سترګو کېدل او ما موټر د مولوي صاحب کور د کوڅې په سر کې ودرو. عبدالله زما څخه مننه وکړه او د نن راتلو لپاره یې بلنه هم راکړه. ما ورڅخه مننه وکړه او معذرت مې ترې وغوښت.
ایمان او حیا هم د موټر څخه ښکته شوې. ایمان خو غلی ښکته شوه خو حیا په تلو تلو کې مننه وکړه او ما هم ورته سر وخوځو. ما موټر بیرته راتاو کړ او د عبدالله څخه مې خدای پاماني واخیسته. د کوڅې څخه په تلو کې مې وکتل چې دروازه خلاصه ده او هغوی دواړه کور ته دننه تللي وي. بیا نور راته یاد نشي چې کله او څنګه کور ته ورسېدم، خو دومره مې یاد دي چې ما ټوله شپه د یوې ثانیې لپاره هم سترګې نه وې پټې کړې. په دې شپه ما ته معلومه شوه چې د مینې زهر زما بدن ته داخل شوي دي او د رګونو له لارې مې په ټول بدن کې خپرېدو والا دي. د مینې زهر له هغې شپې څخه وروسته ما خو هغوی کور ته ورسول، خو زما زړه هغې سره او د هغې سترګې زما سره پاتې شوې. هره لحظه راته داسې ښکارېده چې هغه اوس هم زما مخې ته هماغسې ویرېدلې لړزېدلې ولاړه ده. ما خو د مینې او محبت داسې ډېرې کیسې اورېدلې وې، خو ما ته معلومه نه وه چې د مینې زهر دومره زورور کیدای هم شي. په ډېره لږه موده کې د عشق زهر زما ټول بدن ته سرایت پیدا کړ. زما حالات داسې شو لکه د شپې او د ورځې دردونه اوس زما په تقدیر کې ولیکل شو. محبت خپله د یو غټ مصیبت په شکل سره واردېږي او په بدقسمتۍ که چیرې مینه د یو لوري وي نو انسان لکه د واورې کندې په څیر ویلي کوي. په یوه لحظه کې سړی 100 ځله مري او 100 ځله ژوندی کېږي. زه هیڅ نه پوهېدم چې زما دننه د اور لمبې تر ایمان څنګه ورسوم. د هغې له کور څخه خو بهر راوتل ناشونی کار و. ما به په ساعتونو ساعتونو د هغوی د کور چکرونه وهل او اوس خو عبدالله هم ما پیژني. نو ما سره د همدې خبرې ویره وه چې هسې نه عبدالله مې هلته ونه ګوري او بیا د ایمان غوندې حیاناکه نجلۍ د سړک په سر ودرول او د هغې سره خبرې کول. د دې خبرې اجازه ما ته خپل وجدان هم نه راکوله. نو څنګه زه هغې ته د خپلې پاکې مینې اظهار وکړی شم؟ بس شپه ورځ به مې له ځانه دغه شان پوښتنې کولې او بیا به مې ورته ځوابونه لټول. دا خبره رښتیا ده چې د انسان غوښتنې او ارزوګانې کوم حد نه لري. هر منزل ته په رسېدو کې د راتلونکي منزل د پوره کېدو هیلې په زړه کې ټوپونه وهي او په همدې نه ختمېدونکي سفر کې انسان پاتې راځي او د انسان ژوند ته د پای ټکی ایښودل کېږي. او که داسې ووایو چې د انسان تقدیر همدا نه ختمېدونکی سفر دی چې انسان د دې سفر په ختمېدو کې تل پاتې راغلی دی. تر پرونه د ایمان یو دیدن زما لپاره د ټولو څخه لوی ارمان و او لوی څښتن تعالی زما دغه غوښتنه ډېره ژر پوره کړه او اوس زما غوښتنه د دیدن څخه ډېره وړاندې تللې ده. ما د خپلې مینې جذبه تر هغې رسول غوښتل، خپل احساس مې د هغې د احساس سره یو ځای کول غوښتل. زما په خیال د انسان د ناشکرۍ بنیاد د همدې مقصد لاسته راوړل جوړوي. نه مو ارمانونه پوره کېدل او نه هم نوي خواهشات پیدا کېدل. بس ټول ژوند په یو تمنا کې پای ته ورسېده. نو څومره به ښه وې. نه مې ایمان هم په هغه محفل کې کتلی وې او نه هم نن په دې رنځاخته کېدم. که ټول ژوند د هغې د دویم ځل د دیدن په ارمان ختم وې نو څومره به ښه وې. ورځې په همدې سوچونو کې تېرېدې او شپې همداسې په بې خوبۍ. یوه ورځ شاکر زما په لټولو پاس راوخت، کوم ځای کې چې زه تر ډېره لکه د بوت ناسته او د لمر د ډوبېدو ننداره مې کوله چې کیدای شي دا مهال لمر زما لیلا هم لیدلی شي. څومره خوشبخته دی دا لمر هم. او بیا به له ځان سره لکه د لیوني مې وخندل. په اوړي کې هم لمر په غورځېدو کې څومره ځنډ کوي. یاره حماده ته دلته یې؟ څه وخت راهیسې درپسې ګرځم. نګهت ستا لپاره څه راکړي دي؟ شاکر راته یوه لفافه راکړه او بیا لکه چې څه ور یاد شو او رښتیا او ویلې چې حماد ته ووایه چې خپله واده دې ژر تر ژره سر ته ورسوه. شاکر د لور د پیغام ویلو سره مسکی شو او ولاړ. ما خلطه خلاصه کړه. یوازې یو څو کرښې پکې لیکل شوي وې. خوږه وروره خپله واده دې هیره کړه که نه او زما پلار څه دې زما د درس په باره کې هیڅ خبره هم ونه کړه. د ازموینې وخت هم رالنډ دی. که اوس مې داخله ونه کړه نو کیدای شي ټول کال مې ضایع شي ستا د سپارش په انتظار. ما ته یاد شو چې د نګهت له کوژدې څخه وروسته ما د هغې د پلار سره خبرې نه دي کړي. هغه څه خبره ده چې په دې ورځو کې زه په کومه دنیا کې ورک ګرځم. نو د چا وعدې به څه پوره کړو. پرېکړه مې وکړه چې شاکر سره به همدانن په دې مسله خبرې کوم او زه په دې هم باوري وم چې شاکر هیڅکله هم زما خبرې ځمکې ته نشي غورځولی او که د دې لپاره د موږ دواړو ته د نګهت خسرګنۍ سره خبرې کول وي نو زه ورته تیار یم. ما د نګهت لفافه بنده کړه او بیا همداسې تش سوچ د لمر په ننداره شوم. ناڅاپه مې ذهن ته یوه خبره راغله. نګهت؟ هو نګهت.
نګهت خو زما د مینې وسیله هم جوړېدای شي. هغه د ایمان او حیا نږدې ملګرې ده. نګهت زما د پیغام رسولو یوازینۍ لار. عجیبه ده دا څو ورځې زه د دیوالونو سره ټکرې خورم، اخر ولې تر اوسه د نګهت فکر رانغی. اوس چې ما ته لار پیدا شوه نو ورسره زما زړه او مغزو ته هم لږ غوندې ارامي په برخه شوه. وس مې نه و، که نه زړه مې غوښتل چې بې وزرو والوزم او ځان د نګهت خواته ورسوم. خو په هر حال هغه شپه هم تیره شوه او راتلونکي سهار وختي د پخوانۍ بنګلې په لور رهي شو او ماښام ناوخته مې شاکر سره د نګهت باره کې هم خبره وکړه او شاکر ما ته ډاډ راکړ چې زه به خپله د نګهت خسرګنۍ سره خبرې وکړم. د کور څخه د وتلو سره ما شاکر ته ویلي وو چې زه پخوانۍ بنګلې ته روان یم. دا کومه خاصه خبره هم نه وه ځکه ما ډېر وخت د خپلو ملګرو سره هلته محفلونه جوړ کړي دي. کامران چې زما د ټولو څخه نږدې ملګری دی چې کله به هم له لندن څخه راستون شو نو موږ به ټوله شپه ورځ هملته تېروله. هغه وخت زه څومره مست وم، د خندا او سندرو اوازونه به په ټوله کوڅه کې تر لرې خپرېدل او نګهت او خالا به زموږ فرمایشونه په ډېرې خوښۍ سره ترسره کول. پیکوړۍ، سمبوسې، د چرګ او ماهي غوښې، یخ بوتلونه او نور ډیر څه، دا هر څه زموږ معمول ګرځېدلي وو. یوه اونۍ مخکې زه څنګه وم او اوس د مینې زما حالات کوم ځای ته رسولی دی. پخوانۍ بنګلې ته د ننوتو سره به خالا او نګهت د چای او ډوډۍ انتظامات کول. زه چې به کله هم یوازې لاړم نو نګهت د کتابونو لپاره زما خواته راتله ځکه د کتابونو سره خاص شوق درلود. د شاکر پر وړاندې خو به خبرې هم نشوي کولی ځکه هغه به ورته په دې فرمایشونو ډیر په غوسه کېده. په دې ورځ هم همداسې وشو. زما د تګ سره نګهت زما لپاره چای او بسکټ او نور شیان راوړل. داسې ښکارېده چې ډېره خوشحاله ده ځکه تېره شپه ورته پلار د خپل طرفه د درس ویلو اجازه ورکړې وه او هغه په دې هم پوهېده چې دا ټوله زما د هڅو پایله ده. په راتلو سره یې زما څخه ډېره مننه ادا کړه. زه نه پوهېدم چې خپلې خبرې له کومه ځایه پیل کړم. نور نو نګهت هم زما حالات ته ځیر شوه. څه خبره ده حماده وروره؟ تاسو راته داسې ورک ورک ښکارئ. نه هو هغه ورځ په کوژده کې هغه انجلۍ هغې چې ما سره په تیاره کې ټکر کړی و. نګهت په پیاله کې چای اچوو. وی ویل څوک؟ ښه هغه مورجان یې راته ویلي وو. نګهت مسکۍ غوندې شوه. هغه ایمان وه زموږ هغه پخوانی کور کې اوسیږي. د مولوي صاحب علیمالدین لور ده. ډېره ښه انجلۍ ده وروره. بیا لکه چې نګهت څه سوچ وکړه او زما په لور یې په غور سره وکتل او وی ویل خیر خو به وي، تاسو د ایمان په باره کې څنګه پوښتنه کوئ؟ زه یو ځل بیا په خپل ځای کېناستم. د زړه حقیقت پټول څومره ګران کار وي. هغه نګهت چې موږ به د کوژدې واده په یادولو ژړا ته راوسته نن د هغې یو نظر زما څخه اعتماد واخیست لکه چې د زړه غلا کول همدې ته وایي. هیڅ نه، هغه په اصل کې هسې ما ویل نګهت زما د خبرې غلا ونیوله. ښه نو دا خبره ده وروره، ګورئ هغې سره به هیڅ کوم غلط کار نه کوي. هغه زما ډیره نږدې ملګرې ده او د ډیر مذهبي کورنۍ سره تړاو لري. نګهت زما د ډیرو جنکو ملګرو باره کې معلومات درلوده او کیدای شي ایمان هم په هغه ډله کې راوستې وه. ما د نګهت لاس ونیو او خوا کې مې کېنوله. ما ورته له الف څخه تر یې پورې ټوله کیسه واوروله او هغې د حیرانۍ څخه په ډک نظر ماته کتل او زما خبرې اورېدې. ښه نو ته اوس راته ووایه زه څه وکړم؟ زه ډېر سخت مشکل کې یم. دا خو ډېره ډوبه معامله ده. ښه نو ایمان بیبي زما د ورور خوبونه تښتولي دي. خو وروره تاسو چې څنګه فکر کوئ هغه داسې نجلۍ نه ده. د یو نامحرم سره خبرې کول خو لرې خبره ده. په هغې باندې خو د داسې کومې خبرې سوری هم نه دی پرېوتی او ټول تعلیم یې همداسې پرده کې حاصل کړی دی. هغې ته خپل او د کور عزت له خپل ځانه هم ګران دی. د کلي هره کورنۍ دا خپله انګور جوړول غواړي او ستا نه مخکې ډېرو ځوانانو د دې کور او کوڅو چکرونه وهلي دي مګر ایمان یو ته هم نه دي کتلي. زه هم تا ته دا مشوره درکوم چې د هغې سوچ له ذهن څخه وباسه. هغې په زوره وخندل. ته خو به هیڅ هم په لاس را نه وړې خو زه به د ټولو څخه نږدې ملګری د تل لپاره له لاسه ورکړم. ما ته د نګهت په خبرو ډېره غوسه راغله. زه د تلو لپاره پاڅېدم. سمه ده ته یې پرېږده، زه به خپله یو څه وکړم. ما د تلو لپاره قدم واخیست. نګهت په تلو کې زما لاس ونیو. د هغې په څېره کې څه عجیبه غوندې مسکا پټه وه. اوهو ولې زما ګران زما نه خفه شو؟ څه داسې ښکاري چې تاسو په رښتیا د ایمان سره مینه لرئ؟ بیا خو حتمي څه کول پکار دي. نو بیا څه سوچ وکړه. آخر د کوم مرض دوایي د خپل ورور دومره وړوکی کار هم نشي کولی.
زه او نګهت همداسې کېناستو او ایمان ته د رسېدو لپاره مو ډېرې لارې وسنجولې. که ما به کومه لاره غوره کړه نو نګهت به یې ممانعت وکړ او که هغې به کومه لاره برابره کړه نو زه به ورسره همغږی نه وم. ډېر وخت تېر شو خو هېڅ کومې پایلې ته ونه رسېدو. ما نګهت ته د یو وړوکي خط وړاندیز هم کړی و خو هغې قطعا انکار وکړ ځکه هغه پوهېده چې ایمان به دا خط د خلاصېدو څخه مخکې کوي او نګهت سره به تر عمره بیا خبرې نه کوي. نګهت زه په دې حالات کې څنګه لیدلی شم نو حیا یې له ځان سره د شریکولو پرېکړه وکړه. خبره داسې شوه چې نګهت به ایمان او حیا دواړه خپل کور ته راولي. د دې لپاره باید خپله د مولوي صاحب څخه د دې اجازت ترلاسه کړي تر څو دواړه لوڼې ورسره پرېږدي. په هغه ورځ به نګهت ما هم وغواړي او زه به په یوازې د ایمان سره خبرې وکړم. زه پوهېدم چې دا کار د نګهت لپاره څومره ګران تمامېدای شو. هغې دا هم ومنله که زه په خپله د وړوکوالي ملګري هم له لاسه ورکړم نو بیا به هم ستا لپاره دا کار کوم. خبره داسې شوه چې د راتلونکي پنجشنبې په ورځ به دا کار ترسره کوو او د راتګ څخه مخکې نګهت زما څخه قسمونه واخیستل چې ته خو به ایمان ته دوکه نه ورکوي. هسې نه ایمان زما د نورو ملګرو غوندې ستا د دوکې ښکار شي. د هغې بېچارهګۍ قصور هم نه و ځکه ما ډېر ځله د دې ملګرو ته دوکې ورکړې وې. اخر مې د هغې لاس په خپل لاس کې ونیو او هغې ته مې پوره ډاډ ورکړه. ما د نګهت سترګو ته په ژوره نظر کتل او سوچ مې کوو چې دې سترګو به څومره ځله د ایمان د سترګو دیدن کړی وي او بیا د دې لاسونه څومره ځلې به د هغې له نرمو لاسونو سره د نګهت د لاس سره په خیر راغلی کړی وي. زما زړه غوښتل چې په ساعتونو د نګهت سره کېنم او ورسره د ایمان په باره کې خبرې وکړم. ورڅخه د ایمان خبرې واورم. په محبت د محبوب باره کې هر قسم خبره د نوي ژوند زیری راوړونکی وي. بس د هغې یاد یو ژوند وي او لکه د کلونو وږی او تږی وي. بس په دې انتظار کې شپې ورځې سبا کوي. د هغې د یادونو په ځان ته تاج محل کې اوسېږي. د هغې یادونه یې ځان ته د ژوند ملګري جوړ کړي وي. د هغې یادونو په یادولو کله خاندي او کله د سترګو څخه مړې مړې اوښکې توی کوي. ځان راته د اسمان په شنو کې ښکارېده او غوښتل مې چې د مرغیو سره د هغوی په خوشحالۍ کې شریک شم او د هغوی په څیر خپله خوښي د چغو په شکل کې دنیا ته وښایم. زړه مې له ډېرې خوښۍ ټوپونه وهل او په شونډو مې پرته د کومې خاصې خبرې مسکا پرته وه. ټول دښمنان راته هم د ملګرو په څیر ښکارېدل. نه پوهېږم دا احساسات له کومه راغلل. زه د راتلونکي پنجشنبې پورې همداسې په خیالونو کې له ځانه ورک وم. هغه څوک سم وایي چې یو طرفه مینه د وسوسو کور وي. خدای خبر چې هغه به زما د ژوند ملګري شي او که نه. هسې نه مولوي صاحب انکار وکړي زه به هغه بیا وګورم که نه. هغه به زما د پاکې مینې او زما هڅې په کوم نوم سره یادې کړي. اخر د پنجشنبې ورځ هم را ورسېده. نګهت ماته د مخکې نه څه ویلي وو چې زه باید څه وکړم. د هغې په وینا د ملاقات لپاره مازدیګر د 3 نه 4 پورې ښه وخت دی. د اوړي په دې مازدیګر کې هم هرې خوا ته خاموشي او چوپتیا خپره وي. د جوړې شوې طرحې مطابق زه باید د ماسپښین 2 بجې پخوانۍ بنګلې ته ځان ورسوم او هغه کوټه چې د نورو کوټو په نسبت یخه وه ځکه چې د کړکۍ مخ د هوا په لورو دا کوټه تل د کتابونو څخه ډکه وه. ما ته ښه یاد شي چې په وړکتوب کې به تر ډېره دې کوټه کې ناستو او مختلفې کیسې به مې لوستلې. نګهت یوه بله خبره هم کړې وه چې ایمان د کتابونو سره ډېره مینه لري او ډېر وخت د نګهت څخه کتابونو د لوستلو لپاره وړي. نو نګهت هم ایمان ته د کتابونو لپاره ویلی وو ځکه ایمان د دې کتابونو لیدلو ډېره لیواله وه. زیاتره وخت په دا کوټه د کتابونو له وجې بنده وه. نو ځکه ما له ځان سره د دې کوټې کلي هم راوړې وه او نګهت هم ایمان ته د کتابونو د ښودلو واده کړې وه. نګهت حیا په خپل اعتماد کې اخیستې وه چې زه به ورسره صرف یو ځل ګورم. ما هم باید په همدې کوټه کې د ایمان انتظار کړی وی. نګهت به حیا او ایمان دې کوټې ته راولي او زه به ورته په دې لږ وخت کې د زړه خبرې کوم. نو بیا وروسته زما بخت دی چې هغه به زما خبره ومني او که نه. غصه به شي او که په دې کار به خفه شي. بس دا نورې د قسمت معاملې دي چې څه به کېږي. اوس مهال د ماسپښین 2:30 بجې وي او زما د راتګ صرف نیم ساعت تیر و خو ما ته داسې ښکارېده چې زه د پیړیو راهیسې دلته انتظار کوم.
دا انتظار هم ډیر سخت شی وي. د دې اندازه هغه چاته لګېدلی شي چې هغوی په داسې لمحو کې د خپلې محبوبې په انتظار کې تیرې کړي وي. زه د کوټې د کونج کړکۍ سره ناسته او د هغې لارې مې څارلې. د کوټې په روشندان کې مرغیو ځال هم جوړه کړې وه او د وړو مرغیو چون چون ټوله کوټه په سر اخیستې وه. په روشندان کې راننوتې لمر ټوله کوټه د څراغ په څیر روښانه کړې وه، خو د کتابونو د الماریو په شاوخوا کې اوس هم تیاره وه. بیا هماغه وژونکی انتظار له ما څخه زما ساګانې اخیستې او د زړه درزا لامل مې ګرځېدلی و. کله به د المارۍ خواته لاړم او نه پوهېږم چې کوم کتاب مې له کومه ځایه راواخیست او چیرته مې کېښود. بس د انتظار شیبې مې ځان ته لنډولې. د اوړي اوږده چوپتیا، د وړو مرغیو چون چون او کله کله په ونه کې ناست کارغه دې چوپتیا ته د پای ټکی ښودو. کاغ کاغ غږ یې کوو. بهر په سړک باندې د ټانکي ټک ټک سره به مې ځان د کړکۍ خواته ورسو، خو هره ټانګه به پرته د ودرېدو په خپل مسیر روانه وه. وخت همداسې په ورو ورو په دې کارونو تېرېده چې اخر د مازدیګر 3 بجې شوې. د زړه درزا مې لا پسې زیاتېده او د وینې فشار مې اخري حد ته رسېدلی و. هغه به نه راځي. نګهت به حیا ته ویلي وي او هغې به ورسره نه وي منلي او حیا به هم ورڅخه خفه شوي وي. اخر ولې موږ باید داسې طرحه برابره کړې وه؟ خدای خبر هغه به زما باره کې څه سوچ کوي. دا ټوله غلطي هم دا زما ده. زړه مې د وارخطایۍ او خفګان څخه رډک شو. اوس مهال د مازدیګر 3 بجې او 15 دقیقې وي. نور مې صبر کولو همت له لاسه ورکه او له هغه ځای څخه مې د تلو نیت وکړ. څنګه چې مې دروازې په لور قدم واخیست، لرې په برنډه کې د ټپ ټپ اواز راغی. ورسره د نرۍ خندا او خبرو اواز هم مې تر غوږ شو. زما ساه بنده شوه. بس دا هماغه ده. یا الله ماته طاقت راکړي. بس څو ثانیې وروسته نګهت شاته، ورپسې ایمان او وروسته ورپسې حیا په خندا سره کوټې ته دننه راغلل. نګهت زما په لیدو په چالاکۍ سره په حیرانۍ وویل، السلام علیکم حماد وروره، تاسو او دلته او دا وخت؟ زما د توقع مطابق د ایمان رنګ بدل شو. هغې د سترګو په کونج کې ماته وکتل او د بیرته وتلو نیت یې وکړ. حیا چې د ایمان شاته ولاړه وه نو د وتلو لاره یې پیدا نه کړه. نګهت د ایمان لاس کلک ونیو. زما په خیال ستا ملګرې زما په شتون خوښه نه ده، نو زه باید له دې ځای څخه لاړ شم.